باران د زمکی آبادی دا باران د زمکی آبادی دا او شیرینه یار از پتا آباده یما بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم سحر وقت دی باران وریگی او د ناشته ټایم دی د هغ نور د طرف نه چې دی دغه ناشته را جوړه شوې وه ویل چې سحر وختي چې باران وریگی نو زه به ناشته راوړم او دا به یو ځای په کالج کې کوم دا پروګرام د هغه پروګرام کړی وه څو ورځې مخکې چې کله د هغ نور واده و د واده نه پس مونږ سر روان ویلې پروګرام به کوم خو هغه روټۍ ویلې وه لنچ او ډینر کې سب به کېده خو بهرحال ځان یې په ناشته باندې خلاص کړه دا هم کدي ډېره مننه په روټۍګانو کې او په ناشتو کې څه داسې خاص نه وي خو اصل شی چې په کې کمی نو هغه مینه وي اخلاص وي چې ملګري راټول شي اوس دا په دې پروګرام کې تاسو مرالئ باران وریږي ښایسته یخني ده بلال صاحب هم ناستې دی د ملګري سره دی بلال چو بلال هم ناستې دی او دغه شان دي چې دی ویډیو صاحب هم چې دی رالی موږ سره ناشته کې شرکت وکړو د هغې هم ډېره شکریا نو بس دغه یو مینه ترېنه جوړه شي او یو ګپ شپ پرې ولګولی شي ژوند ډېر مختصر دی دا ژوند چې ښکلی شي دا مونږ خپله ښکلېږو نو ستا هم ډېره مننه او د ټولو ملګرو هم ډېره مننه او دغه پروګرامونه به دغه شانتي تل وي او بس ملګری دی ژوندي او دا ټول زمونږ ملګری دی الله آباد لري چې دغه شان دي پروګرام باران وریږي سهار وختي دی او د هلکانو ډبرې دي ټول هلکان چوټیانې دي خو دوی بیا هم کالج ته راغلي دي روحان صاحب د یخنۍ نه مزې اخلئ یو شعر پکې دی مینهوال ډالۍ کړه څه زواز باندې یو شعر به پکې ډالۍ کړو چې زما جونګړه ستا د ساسکو زور زغملی نه شي زما جونګړه ستا د ساسکو زور زغملی نه شي او باران ورشه د جانان په چشمه هر وخت ډېر ښه قدرمندو دا وخت به ډېر ملګري چې دي هغه سمفال ته به تللي مري ته کالام ته چې کوم ځای ته هم تللي د خپل ځان خیال ساتئ واورې وریږي چېرته ګاډي دنه بې قابو نه شي چېرته د غرونو تودېره ونه غورځېږي او دغلته به موږ په سینس کالج کې به د خپل باران به انجوای کوو دلته او 120 والا واره به انجوای کوو 120 والا مري به انجوای کوو او تاسو ډېره مننه ښه دا به د بریالي اوسئ